ما قبل دو واقعات ذکر شو. اول واقعه د احد ذکر شو چې د پنځم قانون د پارا نمونه عدمیه او دویم واقعه د بدر ذکر شو چې د قانون پنځم د پارا نمونه وجودیه وا. چې ګوره بدر کې الله ستاسو نصرت او امداد کړ، ملائکه را لېږلي وو، خو هغه صرف د خوشحالۍ او زیري دپاره و چې ستاسو زړه پرې مطمئن شي، او امداد چې و نو دا امداد الله کړی و. ليقطع طرفا من الذين كفروا، دلته یو درې اعتراضات راځي. ظاهرا فوز الکبیر طلباء کرام ویږي چې کله کله سوال فرض کړی شي او جواب وشي، دا لپاره د افهام او د تفهیمي ورنه در حقیقت کلام تسهیل وي. هغه سلسله نه ولقد نصرکم الله ببدر کې موږ سوال جوړ کړو، وما جعله الله الا بشرا، دام دفع د اعتراض جوړه. اوس دې ځای کې د دې الفاظو د لګولو متعلق اول اعتراض دار ازي ليقطع طرفا، چې د دې تعلق د چا سره ده، چا پورې متعلق ده. دویم اعتراض ظاهری شکل تدار ازي چې په دې آیات مبارکه کې دا لفظ او راوړي، نو دا او لفظ ولې ذکر کوي؟ ست اشاره ده. دریم اعتراض دار ازي چې ليس لك من الامر شيء، دا جمله ولې ذکر کړه؟ ست اشاره ده. کله چې موږ دا درې واړه جوابات کوو نو ربط ډېر مزیدار څرګند شي او هغه ده چې ليقطع طرفا، دا متعلق ده. جواب د سوال اول ولقد نصركم الله ليقطع، لقد نصركم الله يا ومن نصر الا من عند الله العزيز الحكيم. یا دا دویم جواب د دویم اعتراض چې او د دې لپاره ذکر کوي چې د کفارو اقسام اربعه هغه ته اشاره ده. نو لفظ او د لپاره د تقسیم او د تنویع دی. یو قسم ذکر کوي مقتولین من الکفار، دویم ذکر کوي
قیدیان د کفارو محبوسین او مسجونین من الکفار. درین ذکر کیو او یتوب علیہم تائبین من الکفار چکم مسلمانان شو. اور سلورم قسم ذکر کئی او یعذبو پارین من الکفار بگوڑا. اور درے میں اعتراض جواب ومن نصر الا من عندہ لیس لک من الامر شیئون. دے اعتراض جواب دا جملے ولی ذکر کل درمیان سی حکمت تے دی جواب دا کہ یو علماء کرام مشایخ سرین چی دا پارد دا پی دا وہاں چی وی گوڑ صحابہ کرام بدر کے کمو خو بیام غلبه دا نو اختیار دا پیغمبر شتا نو دا دی دپ وهم دپ اوکلا چه دا پیغمبر اختیار نشتا. ظاہری الفاظو بعد دا درے اعتراضات رات لل ما جوابات اوکلا نو اس رب تگورا سرگن شو اس ما تگورا اشکال ہر طرف سرال شو. بدر کے ساسو امداد کڑو بدر کے تاسو لرا نصرت کڑو ولی کڑو دید پارا دائزکا کڑو دید پارا چی سلور قسمہ دا کافرانو چی مقتولین دا پیسل دا غی دا قتل شویوا دا قیدیانو دا قید شویوا او چاہتا چی اللہ اسلام نصیب کو تائبین اغی تا دا توبی دا قبولیت دا اسلام پیسلوا او دا فارینو دا عذاب پیسلوا نزکا اللہ نصرت کرو. خوگر یاد ساتا دا امداد صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کرو. دا امداد صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کرو. لیس لک من الامر شیئون ستاپ کے اختیار نو پیغمبرہ ستا اختیار پدے کے نو امداد صرف اور صرف رب کریم کرو. اللہ لیقطع طرفا من الذین کفروا دا متعلق دے دا آغا ولقد نصرکم اللہ موئے یا ومن نصر سرا نو ایمان بدشی امداد ستاسو اللہ کرو. امداد صرف دا اللہ دا طرف نوولے لیقطع طرفا من الذین دے دا پارا چھے غس غس کی ٹکڑی ٹکڑی کی یو ڈلا دا کافرو دیکھ اولا ڈلا مراد دا ذکر رسو او دا تنویع دا پارا دے مقتولین من الکفار آپ مراد دے دا پارا چھے ٹکڑی ٹکڑی کی حالات کی یو ڈلا دا کافرو او یکبتہم دویمان ڈلا دا کافرو محبوسین من الکفار او یکبتہم یادا چے زلیل کی اغیلرا قید کے راولی زلیل کی فینقلبو قائمین پس واپس بشی اغی زلیلا او یتوب علیہم ایک دریمان ڈلا دا کافرو مراد دے دا پارا حکم طائبین چاہتا چا اللہ اسلام نصیب کرزو
او یتوب علیہم یا مہربانی بوکی پدائی باندے دا درے منڈلا تائبین من الکفار او یعذبهم یا بعذاب ورکی دی لرا فإنهم ظالمون فسیقنا دی ظالمان او یعذبهم دا سلور منڈلا پارین کم چه تختی دلیو میدان پر خودو دیل رب عذاب ورکی تاغی عذاب علت دادے فإنهم ظالمون زکا یقینا دا ظالمان دی دا سلور ڈلشوینو او دا پارا تقسیم او دا تنویع شو ہاں لیس لکا من الامر شیعن دا دفع دا توقم دا پارا ذکر شو کہ بدر کے اللہ تعالی امداد کر دے نورا امداد صرف اللہ اختیارو دیکھے دا پیغمبر اختیار نو دیکھے دا صحابہ اختیار نو دا اختیارات صرف و صرف دیکھ کیوں اللہ دی لیس لک من الامر شیعن نیشتد ساد پارا من الامر دا غلبینا شیعون ضربر سشد اختیار یا لیس لک من الامر نیشتد تالرا من الامر دا اختیارنا شیعون ضربر سشد دا اختیار در لنشتا چتر امدادو کے غلب بدور کے چالرا نانا دا کارونا صرف و صرف دا اللہ رب العزتی ستا اختیار نشتا دا ملائک و اختیار نشتا ماشاءاللہ ملائک راغلیو منزلین راغلیو ملائک راغلیو مصوبین راغلیو لیکن یاد ساتا آج صرف بشراوا آج صرف اطمینانو نور امداد صرف اللہ دا طرف نو دارنگ تاتا مواما امداد دا ملائکم نو اگئی امداد نو کرے امداد صرف دا اللہ دا طرف نو بردام تاتا مواما پدی امداد کستان اختیار نو ماشاءاللہ زبردست گرمانا دا مشرکین بالملائکہ بندے زبردست رد ومشرکین بالعباد الصالحین بندے پدوارو رکھو زمانہ دا جاہلیت کے ساغا جو حلاو شیغیوی ملائک دا اللہ سرب رخیدار دی ساغا مشرکانو شیغیوی اولیاء انبیاء اکان صلحا دادا اللہ برخیدار دی اللہ پر دعا ردو کا امداد ملائکن نو کرے امداد صرف اللہ کر دے رد مشرکین بالملائکہ او بیا پیغمبر پاک چھ سید الابرار دے نیکانو سردار انبیاء سردار اغتوی لیس لک من الامر شیئن ستام ضربر اختیار نشترے غلبے نصرت اختیار ستا ضربر نشترے اغتوی نب لہذا تمام اولیاء انبیاء تاغی اختیار نشترے رد مشرکین بالعباد الصالحین بندے دنن زمانے گارڈریانو گورا دنن زمانی پیرانو گورا دنن زمانی پیر دنن زمانی دجالو گورا مابا پیر بھی گیرہ بے تر بڑیرہ رسولی لیکن سو بوئی ماتا عبدالرحمن بابا سلام راو لے گا نو بل بوئی عبدالرحمن بابا جدن زمان شیرون اوری زجو آمکن خواگا نو بانٹ بے مخی تراؤخ کلی او سبل شاروانی بانٹ آبے مخی تراؤخ کلی دا پارا دیکھی سپیڈن نورشی او لگیا بھئی عبدالرحمن بابا زمادہ شعارنا خبر دے نسوک بوئی ما وئی شیخ عبدالقادر جیلانی پر ای خلیل دے نبال بوئی ما پکوئی چکم ننے امام ابو حنیفہ پوی خبان دلی دے
موږ ویګنی کدا چرته مازغو کې به پر کرا غلې هغه شیطان ځان جوړ کړو ما ویګنی کما چتا ولیا لیدلی لانته شیطان ورتا ځان جوړ کړو خدا غ نظریه خدا دا چې هغه ویل دي تعلق د تصرف ده او ماشاء الله وي په دې تعلق تصرف انبیا د قبرونو نه خیری راوړي او هغه حجونه هم کوي مخکې خو خلکو دا غپ لگاو چې یاره ژوند دي کته پوس باندې دیو کو څنګه ژوند دي نو شپ شپ په کول دیر هغه شپ شپ سلک واوې قبرونو راوځو او دای غوث العباد کې لیکلو 2012 کې ما دې کویلو چې یخرجون من قبورهم بابدانهم الحقیقیه او دا د دې کوم نه سوا نظریه او تعلق تصرف اعاده سماع عادي او بیا داسې اختیارات ثابت ول راځي او دا چلنه کوي نو که خیر نور بعیده نه ده ځکه هغه دام وي چې کرامت او معجزه د ولی او د نبی اختیار کیم دی من بویدا چستاسو دا البصائر دغه خرافاتو من بویدا چستاسو دا تذکریم دغه خرافاتو من بویدا چې د غوث العباد دغه خرافاتو من بویدا چستاسو اصل دجل دغه او تر وسه پورې نهج د ابن ابیو نهج د ابن ابیو اوس نهج ابي جهل شو نهجی ابی جہل او ابو جہل نارو کنا دا چا پا نسبت دا ابن عبی پا نسبت نور دا پیغمبر پا نسبت پا ابو جہل غٹ دلو پوشو نو هاکذا که دنن زمانی ابی جہل او دنن زمانی ابن عبی زمن پا نسبت باندوائی نو دوارا دلگان دی پوشو دوارا زدی خپل نسبتاً جواق لے بیا لگتیو بل سرد گزارہ کے دا کہے نو ابن عبی کو شب شب کئی او دنن زمانے ابو جہل چلے مالک خدے نار خودے کنا وائیے پوش کلا پوئی توجہ دا دنن زمانی مشرکین تا تو بالکل ماشاءاللہ دیتا ہوئی بلکہ دی لگا ابو جہل مرستو پرے خودے دے کا غام را پاسے دو نو شاید چھے غام وطو گلی چھو دا ظالم زامنو زمو شر بولا دا شرک خمام کرو خصو خود دمرا دلنو دا تفسیر کم دائتا ہونا سی او دی ماشاءاللہ دی بالکل بیا سمکار کے الاخری ہی دا مړه د نن زماني پیران وګوره د دې خوبونه وګوره څوک خوبونه ویني څوک په ویښه لیدل کوي د ظالم نه او خوبونه چې ویني خوبونه شي دمې به راوستي ګډۍ به وایي میلیون مارچ ته پیغمبر را روان دی او پلان کې کم نه خوب لیدل ډېر دمو تا ګډول لا هغه چې کم نه پیغمبر راغی بل برا پاسي ما وی نبی علیہ السلام سره په ټلیفون دا آدم علیہ السلام سره په ټلیفون خبرې کولې نو ټلیفون باندې خبرې کولې نو څوک برا پاسي پیغمبر علیہ السلام دله جړنا ورکړه او بیا بل را پاسي دله په کوئی تسبیح ورکړي نو بل را پاسي دا خوبونه اکثر د وګړو دوران کې وي نو بل برا پاسي وای تاسو خوبونه وای امونګه درکه خیری په ایخه لیدلې در بس په ایخه لیدلې درکه خیر اوس یا کنا شد دور خوبونه په چاره مونږه در په ایخه حاجی شیخ الحدیثان گاډره پورته کړي ځکه عجب دور دیدم دری پادشاہی کہ للو و پنجو ہما شد صفائی دا محققین عصر و گرزے دل یا اللہ توبہ اللہ توبہ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ ما قبل دفارا علت او مسئلہ دا توحید
لیس لکا من الامر شیئن ستا اختیار نشترے ماشاءاللہ وللہ ما فی السماوات وما فی الارض خاص دا اللہ تعالیٰ پہ اختیار کی آغا چیزی پس منوں کے او آغا چیزی پس مکہ کے ستا اختیار نشترے اختیار صرف دا اللہ دے یا مخیوی او یتوب علیہم او یعذبهم داغی دا پارا علت دارے توبہ مہربانی بچہ باندھنے کئی عذاب چال رور کئی اگے دا پارا معیار دا مسئلہ دا توحید دا وللہ ما فی السماوات وما فی الارض دا والا معیار دے یغفرو بخنا کئی آجاتا یشا چکو خشید باری تعالی او یتوب علیہم او یعذبهم ویعذب من یشا دا غی سرو لگی یغفرو دا چا دا پارا یتوب علیہم دا چا دا پارا للہ ما فی السماوات وما فی الارض چاچ دا مسئلہ امنلا او یعذبهم ویعذب من یشا دا چا دا پارا چاچ دا مسئلہ دا توحید امنلا چه وللہ ما فی السماوات وما فی الارض چاچ دا امنلا مغلر یغفر لمن یشا او یتوب علیہم اگے سرو لگے چاچ دا امنلا مغلر عذاب دے ویعذب من یشا ولے واللہ غفور اللہ تعالی بخون کرے رحیم رحم کون کرے او ببخی یغفر لمن یشا ماشاءاللہ دا یغفر سرا غفور را گئے اس کے دے یعذب سرا رحیم لگے ندام لگی سنگا او یعذب عذاب ورک چالا چلا کافر لرا عذاب ورک کافر لرا کافر لرا عذاب ذکر جباری تعالی رحیم دے سنگا کافر لے عذاب ورک دا غی عذاب ورک دا رحم و صحابہ و پیغمبر نو اللہ رحیم دے دے اخلاص او کہنا دیتا اشارہ دا دی قائدتا چھ موت المبتدغ والمشرک والکافر فتح فی الاسلام نا چتانا استاج و شہر چاہے طرف تا بدتیخ بیوک دیکھ لے انا للہ و انا الیہ راجعون فیا الحمدللہ ادانا جنازے لور خلاص بڑے دیوالی او ما مشمر درگاڑیم جنازے لور خلاص او بدتی تا دعا گانے کے اللہ دے ابخی اللہ دے وایا خٹیٹ امخی ابخی سے طول مرد شرک و دا بدعات و بوجی اللہ دے مغفرت نصیب کی اللہ دے خٹیٹ مگل او عذاب نصیب کی خود خدا تعالی امگی او خود امخی بخل پر کسی جو خدا تعالی دی امگی بدتی تا بدا دعا دے کہ خدا دی امگی ویا اللہ خی امخی نکیر و منکر ورسخرازی کنا عذاب دا قبر پر برحق تنو بس بدتی لچی کنن وارا او نکیر و منکر دا دوارا ملکانی خواب پرشتی دی اغیو پاکی وی دان انسانات دی او نملائک و گاڑی دی نمینی وی سیمپل راو باشی ظالم زام داوی مانا تورات پر شرف بکرتی دی خجائب و غرائب تورات شرف بکرتی تورات دیتا یهودی چرا تورات شرف بکرتی اغیب سے لکلی دی بار کیف واللہ غفور اللہ تعالیٰ بخون کرے رحیم رحم کون کرے یغفر لمن یشا واللہ غفور رحیم یعذب من یشا سرو لگو کافر لعذاب ورکول رحم دے پا پیغمبر و پا صحابہ و پا مسلمان باندے
چې لړ پتا روان شو. اقول قولي هذا استغفر